الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. جراند دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب ذو الجلال خالق كائنات زمو استاسو همیشه د پاره دا لیدل او ریدل ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول و منظور فرمای. زمونږ سمره ستونزې دي، مشکلات دي، تکالیف دي، بیماریان دي، الله کریم دي په خپل فضل و کرم باندې ختم فرمای. دوستان نور کړه بشان دي کال زم کولې شي، میسج زم کولې شي. موږ سره کوم میسجونه دي هغوی سره خبره ترې کوو. د ټول اول چې موږ سره کوم ملګري میسج پروت دی وایي سلام مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. نن منز کولو سرا درے رکاتا امام سرا شامل شو، نو چکلا امام سلام او اگر زئی چار رکات قیدا ناست ہوئی نو پنجم رکات تا او درے دم بیا دوبارہ تاسو عثمان بھائی گلبہار نے میسج کرے تاسو لگ دوبارہ ماتا میسج جواب میسج راولے گئی لگ پاسان الفاظ باندھے اولی کہ نو ان شاء اللہ حریض بابا پوشم منہ سرا پلائن باندھے سوکھتی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ہیلو، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی جی سوکھ کم زینا خبر کو سوکھ جی سوابینا اذان نیا خبر خجی مفتی صاحب دا پی دا آلات سم خراب شئی من لگ مکا وقت نظام چیز بدی دا سمی سم چی چیزی دا انتکار شو بلا وقت شو جی دا سی وزی پر آل را کئی چی دا سم شی خاجی سم مسئلہ دا پکی مورکے اس مسئلہ پکی نشت بس سمی ورطا نسمی کی انتقال تا انتقال مسئلہ دا حکومت طرف نہ سمیگی کا چادر بنا زمین نہ سمیگی خاجی بس پر اللہ کا داخت سم کے ارس سم دی خاجی ٹھیک تھا بس مرکے تاس مو سرو سے تاس لجاب در حکومت مونگ سر ابل سوک دی پلائن باندی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب تاسو پخیر آلی سنگا لی خیر دی تاسو سنگا احتشام الحق سے خیر دی خیر دی جی ستاسو دعا گانی دی بجی لگ خفکان پدی کہو چی دا ٹیم ستاسو پروگرامی نو ام بجلی نی یا چی ساری بیاری پیٹ کی اور آتا بجی ساری ام بجلی نی مردان کے غوڑیر بات خال لیستا سو دا پشاور کو نسو ویرے چند سا حالات تھی استا سو دا پروگرام پو وقتوں کی جی بجلی اکثر بند دی بجی دل دم دیر زیاد بد حال دے آیا احتشام سے آیا پوسٹ مکتو جی چی علامہ اقبال چی دی چی علامہ اقبال آسی یا خوش طبیعتی کولا چی علامہ اقبال مسلمانان دا پاکستانیان دا غفلت خوب نہ بیدار والو کوشش کرے خوش دی میشن کی وابڈا والا کامیاب دی ٹول خلق دا خوب نہ بیدار کری دی آج ٹول بیدار کری دی بالکل جی بالکل جی بس اللہ دی جس پر منگا وزا منگ پر ملک باندھے بس اللہ رحم ہوگی آمین سم آمین مفتی صاحب زما دا سوال دی چی دا زہیر اندوزے متعلق میں دا سوال کو مثلا چینی یا دا چی بل چیز دا قیمت دا اچھتاولو دا پارا او دا زیادی نفع دا حاصلولو دا پارا دا زہیر اندوزے کی کئی یا نو بشریت کی جی دا جائز دی او جائز نہیں دی جی یا پکم و حالات و صورتنو کی زہیر اندوزی کل جائز دی پدیرا تی جی لگا رانا ہوا چی وے دا میں یو سوالو جی جی او بل سوال میں مفتی صاحب دا دے چھے دا وافدے ملازم متعلق میں دا سوال کو چھے لگا غی دا وافدے کی دیر دا بجلے یونٹ اگی دا ماب دی جی لگا غی پس نی پنزی روپے بلوم نرازی او جی. نور خلق یا تاسو شوے مونگ شوے نور مرگری شو نو مونگ پورا بل جمع کوا نو آیا دا شریعت پرانا کے تاسو دے دا پکم نظر گولے تاسو سویل غارے یعنی واب دا ملازم تا چی یونٹو نا فری دی نو دے بارا کے اسلام سوائی آو جی آو آو جی دے تتا سو دا شریعت پرانا کی ممکن ہے پکم نظر گو رہے خا جی
او درېم سوال مې خيري چې مفتي صاحب دا دی چې دا مړې د پوسټ مارټم د پاره د قبر نه راوباسي اکثر پوسټ مارټم ولکې نه دا مړې د قبر نه راوباسي نو ما وی چې شریعت کې د دې مسلې څه حکم دی دې مسلې د تاسو په کم نظر ګورې د شریعت پر وړاندې کړاله د دې جواب وګ جیرا کې نور تاسو مفتي صاحب خیر تاسو دعا ده شکر الحمدلله بس تاسو دعاګانې کوي چې مهرباني مهرباني مونږ سره بل څوک دی په لائن باندې السلام علیکم مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب حامد مور هم تاسو ښه دي شکر تاسو څنګه خیر دی شکر دی الله تعالی ژوند درکړه مفتی صاحب هغه پرون خو زموږ بجلی نه و تاسو پرون پروګرام نن سار ریپیټ کیو کتو تاسو هغه د سجدو وظیفه ورکړې وه جی د هغې راله طریقه لکه دوباره وښایي او دا راته ووایي چې څوک پورې حاجت وي پوره روزانه به خو که لري به څه طریقه وي جی دې کې که منځ کې چې دی لږ وقفه په کې راشي یا به هغې پورې کړو چې څوک پورې سوال وي پوره شي وي دا راته دوباره وښایي مفتی صاحب د خپل کور دپاره هم راته وظیفه وښایي تاسو یا تل کرسي واله کولې وه لږ هم راته دوباره وښایي ښه جی ٹھیک تھا جی دس لے جواب در کو تاسو مونږ سره اوسه ٹھیک تھا جی ہاں جی مونږ سره سداس وی چې مفتی صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه الله کرم دے زما کار روزگار کے بندش دے دے پارا س وظیفہ اخائے خجی کار روزگار کے بندش دا د کار روزگار سره تړلې شوی خبره ده ضروری دا چې پښتنو خبره چې ګټه په توان کیږي او ګټه سره توان شته نو توان او ګټه دا د روزگار دوه مخونه دي چې خامخا به وي او د دین علاوه چې کوم عمومي توګه باندې بعض رکاوټونه تکالیف مشکلات عمومي وي بس ټول چې کوم داسې به ووایه چې کوم مارکیټونه دي او کم کاروبارونه دي ټولو ته چې کوم عمومي توګه باندې بعضې مسائل راپیخ وي خو د هر چا یو عمومي مسله شوه یو دا وي چې خصوصي توګه باندې څه رکاوټ وغیره وي نو هغې کې څه ناڅه غور او فکر پکار وي د حلالو د حرامو د خرید د فروخت اسلامي اصولو دې خبره هم پکار وي او دې نه علاوه یو وظیفه هم در کومه السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی کوټه نشازی خبر شازیه خورسول غواړی جی مفتی صاحب سما کله اول نه ملا دوست ملا شو خو جی جی مفتی صاحب ما یمالې یو دغه وبا څه استخاره جی څه استخاره د رښتې لپاره استخاره څنګه استخاره تاسو یو رښتیا ده خو تاسو ما ته وباسم نه تاسو ویلو چې موږ د استخاره نه وباسو خو مایته ډېر امید سره تا ته ټلیفون کړی نه څه لکه څنګه رښتې استخاره رښته راځي هغې استخاره ټیک راځي نه راځي تاسو وایې مفتی صاحب زما ورور دی او یو زما د پلار ماما لور ده جی هغې سره هغې رښته کړو نو لکه لږ دغه مشکلات دغه دي پکې څه مشکلات دي پکې لکه خاندان هم نه خوښوي او دا لکه چې نه یو بل دغه دي که نه خوښ دي وجې نه موږ ویل چې تاسو موږ د استخاره وباسئ د کیسه راځي ښه جی ښه ټیک ده خورې زه تاسو ته زه جواب درکوم تاسو موږ سره اوسئ ښه جی خجی نو وظیفه لکه یو خو مو دا خبره رس که دوستانو چې کار روزګار رکاوټونه بندشونه دا څومره چې وي نو دې باندې لږ یو نظر هم ساتل پکار دی چې څه وجوهات کېدای شي څه وجه کېدای شي چې دا رکاوټ یو عمومي معرض کو هغې باندې هم سوچ پکار دی یا چا خپل ذاتی روزګار دی بل والا ټیک روان دی تا والا ټیک نه روان ولې څه وجه کېدای شي څه مسله کېدای شي خامخا څه وجوهات ضرور وي د یو سیز د ترقی او د تنزل وجوهات ضرور وي بلا وجه نه یو سیز ترقی کوي او بلا وجه نه یو سیز د ترقی نه تنزل لاندې طرف ته راځي هغې د پاره خامخا وجوهات وي وجوهات څه دي په هغې باندې ضروري پکار دی ځکه چې دا د کار او د روزګار د اصولو نه یو اهم اصل دی چې په کم ځای کې ټک دی مثلا یو ګاډی دی روان دی
خمزدار روان دی بیا ورستو ټک ټک شروع کړل نو خامخ مستری ته به بوزي کنه وظیفه بوله کې چې دا گاډه سر ته ورسیږي نه اول به مستری ته وخای چې په کم ځای کې ټک کیږي ریمه ماته ټیره ما پنچر دے سم مسله ده پکې نو هغه نه بعد هغه ټک ته وباسي معاملات ول دروس کی بس گاډه واپس ټیک روان شي دارنګ روزګار هم دی په کم ځای کې ټک دی هغه ټک ضرور په هغه باندې سوچ او فکر پکار دی او د دې نه علاوه وظیفہ دوارکات صلات حاجت ماخستر مزنا بات کل پکار دیو یا فتح 1100 مرتبہ یا فتح یا فتح یا فتح مون سره په لائن باندې سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام محترم صاحب جی ٹی وی آواز بند کئ اخا جی محترم صاحب محترم صاحب زه کو نصیف دا شام شانې نه خبر کو به تاسو خبر شو سره سوک جی نصیر د شانلی شان دا جی نصیر صاحب څنګه یې خیر سر تاسو خیر سر جی وای کنه نصیر صاحب څه حالات دي بس سر زه به دا وایم چې دا د موږ خوش قسمت دي چې تاسو غواړئ چې جدید مو علماء کرام تر څنګ الله پاک په مهرباني سره خبرې وکړي چې دا زموږ د پاره غټه خوش بختي ده جی مننه او ما خو دې ته عرب سعودي غفصه ما دا غږ چې دوه غټه ځا کړو او چونکه زما یو قران شریف کې نه په هغه کې تیسل اچي څه دي پینزل اچي دي چې په کې پینزل اتا بس ما تاسو ته وضاحت کړو چې دا پینزل اسواړه وایا ما پینزل اسواړه شروع کړی دي او دې بالکل ما کوتن مان پسې او د چاش ته په منځو کما صلات کې جاتو کما او بیا مطلب دا د خپل ترتیب وکما چی او جی او وڅ زما یو لورګی دی چې هغه وعده دا غي او خوب لیدلې دی چې زما ویخته دومره د شوی دی چې هغه د خوب ور رسیدلې خاجي خا او دویم نمبر بیا غوړي زبر کو بینه ما پتا کښته منه چې زب غسل خانه کې ما غسل کوم او پرپندای ما خاجي او د دې جواب چې تاسو موږ لرا کوي او بل ما وی کټه سوالا د دې سره سره یو داسې ختم راکې چې هغه په لګاو کې ولي نه وي او چې زه خپل الله ته تملم او چاته بربندم نشم محتاجم نشم عزتم نشم او الله پاک او خپل غږی خزانو نه زما پر یاد واوري او زما امداد وکړي خاجي خا بس دا یو درخواست دی او خدای دې تاسو په عمر او په مال او په لواد او په هر څه کې برکت واچي او زما د دعا او خصوصي درخواست دی ٹھیک دجی ان شاء اللہ تاسو بس مونږ سره اوسه تاسو له جواب درو کومه تاسو مونږ سره اوسه خاجی خاجی دینا علاوه چې کوم میسجونه راغلی دي په اغه کې داسې هم وای خاجی چون کې میسجونه مونږ سره ډیر زیات وی او د ټولو پروګرامونو والوی نو اغه کې به مونږه خاجی رب شو دغه کالز کوم راغلی دي سوالات او جوابات طرف ته برا شو او نور تاسو چې میسجونه کوي ان شاء الله ماته به راضی اذان یا ثوابین وی چې زمکا خاغسته دا او داغین انتقال خبره ده نو د دې لپاره دوا رکعت نفل هر ټیم کولې شي والله المستعان على ما تصفون دا وظیفه با 121 مرتبه د آیات کریمه د دوه رکعتو نفل پسې کوي الله کریم به آسان کی والله المستعان على ما تصفون والله المستعان على ما تصفون خپل مهنت کوشش داغه اسباب ذرای باندې بم هم کوشش روان وی لګیا بوي او دا وظیفه هم ورته کوي والله المستعان على ما تصفون احتشام الحق سے یو خبر خدا کا چې ذخیرندوزی بارہ کے تاسو سوائے ذخیرندوزی بارہ کے مونږ خو یو پروگرام کے مکمل وضاحت او تفصیل هم بیان کړی او چې اول خدا بزوایم چې ذخیرندوزی فقهاو چې کملی کل کړی دی نو هغه چې کم حد روات دی یعنی سبزیانه وغیرہ چې کم سیزونه دی پدی سیزونو کې چې پدی کې ذخیرندوزی کیږي یعنی په خوردونوشت اشیاو کې چې کم نور داس سیزونه دی هغه کې ذخیرندوزی اگر چې هغه ځان له حکم دی چې معاشره کې تکلیف راشي پریډ کې زیاتواله راشي نور مسلمان ته
تکلیف راشی دا یو ځان له صورت ته چې په دې بنیاد باندې په غسیزونو کې هم ذخیراندوزی نه ده پکار. اگر چې کوم شری اصطلاح د ذخیراندوزی دا او کم احادیث مبارکو کې ذخیراندوزی راغلی دا غي ممانعت راغلی او خو په همدغه چې کوم خو د نوش اشیا دی په دې کې حکم دی. اوس که مثال طور پر پیټرول دی ګرانیږي یا سی این جی دا یا نور داسې اشیا دی چې هغه د استعمال سره تعلق ساتي خو لیکن د خوراک څښاک سره تعلق نه ساتي نو په هغې کې دا ده چې بیا د دې دپاره ایښودل چې ګران شي د دې دپاره ایښودل چې بیا سبا له ګران خرڅ شي مسلمانانو ته مشکلات هم پیدا شي مسلمانانو به د هغې په تلاش کې وکړیږي وزیریږي نو بیا هغې نور وجوهاتو بنیاد باندې داسې چې دا ناروا دی او قابل مذمت دی او بلکې داسې پیسو باندې د انسان هیڅ کله بیا ښېګډه نه کیږي چې کله د بل مسلمان ودر دی او په دکھ کې او په تکالیفو کې گرفتار کې د دې د وجې نه چې تا سره یو څیز شته او ته یې ولا نه ورکوې او بیا داسې څیز راوباسي او په ګران قیمت باندې او په دام باندې واخلي نو هغه ودرېږي نو دا در واپس چې ته کومې پیسې واخلي نو دا واپس بیا په درد باندې لګي په تکلیف باندې لګي مشکل کې به پنساویږي لکه څنګه واضح ده د معاشرین هم او د مشاهدین هم او د تجربې نه هم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه ښه؟ شکر الحمدللہ. جی سو کم زینا سره مصطفی مور خبرې کوم د سوات نه. جی مصطفی مور زما یو دوه سوالونه دي. زم یو چې لکه سړی په ژوندانه باندې ځان د دوه نیم سپارې وایي کنو څه کوي لکه دا په مړونی باندې چې خلک دی بني ادم د سپارې وایي دا دوه نیم سپارې چې وایي سورۃ البقرہ نو دا په ژوندانه باندې چې سړی ځان وایي کنو نو یم لکه دا په دوه درې ورځو کې چې دا دوه نیمې سپارې خلاصوي نو څه وجه خو به یې لکه نه وي چې مسله خو به پکې نه وي کنو څلوېښت ورځې چې خلک ځان وایي ښه جی نو یم لکه چې دا خلک په دې لکه یو سپار دا دوه نیمې سپارې چې د ورځې نه شي ویلی په دوه ورځو کې خلک ځان دا څلوېښت ورځې پوره کړي نو لکه څه مسله خو به پکې نه وي چې ځان د پاره د انسان وایي او لکه په ژوندانه یې سړی ځان وایي لکه ووایي نو وایي ښه یي ښه جی ښه او یو ځای یم لکه د خلکو زما مور وس مړه ده که نو نو زه یې هر وخت چې په خوبونو کې زه یې نه وه نو زه یم لکه هغې ته به هېڅ پته نه کړي چې زه دی ته په خوبونو کې زما ښه جی دا دوه سوالونه دي چې که د دې جواب تاسو ما نه راکړئ نو مهرباني خو ده ښه جی ٹھیک تھا جی تاس رضا جواب نہ در کوما تاس منگ سر اسے منگ سر بل سوک پر لائن باندھ دی انتظار کی سوکھ دیا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوک کم سے نا مفتی صاحب عثمان خبر کم دے کر آئے نا. جی جی بس استاس دعا گانی عثمان سے تہا سہا لاتی کراچے کی گرمی دا گرمی دیر جاتا مفتی صاحب خجی خا او بجلی سنگا دا یاره بجلی خو بس دا غوی انا بجلی را له ولا بجلی لا هغه سم کتاب له مستیب نو یی مطلب چې راشی الحمدلله وای چې الحمدلله نه ختم کړي نو بیا پسې بجلی پتلو کې ان لله وای خجی خا مفتی صاحب مگر موږ مشهور دی هغه له موږ نیمه محمد ارمان محمد ارمان نو هغه دلته کې ملک صاحب وو چې دا نوم صحیح نه دی دا نوم ولې بدل کړي نو ما چې تاسو دې معنی مونږ راکړي چې دا آیا صحیح دی او کنه بدل کړي. حاجی س څومره عمر دی؟ عمر یې تقریبا 10 12 کال دی. ها اته کالا ها سکول وغیرہ کې مداخل کړي؟ ها سکول کې مداخل کړي مونږ. ها نو دا د کتا سودا سو کې چې عثمان بلار نو معفان ٹھیک دا نو عثمان بن عفان نو دا بداشی کدا زوی نوم ارمان پا زیبان عفان کی دے یا افنان کی دے نو دیر بخش مبتی صاحب ماوالا دے پانک جوڑ کرے دے او دے حساب کتاب میں لائے کرے کرن دا وقت در جایت مشکلات دے خو آسان بلا آسان خبر آسان دا دا چې کاغذونو کې د ارمان شي او نور نوم ولا عفان کې دی محمد عفان ٹھیک دی جی
بس کاغذونو کې د ارمان وي خو نوم چې څوک ورته وایي او کور کې ورته وایي مشهور وي په هغه باندې بس چې سبا له څه خبره تره وي بس کاغذونو کې به ارمان لیکي او که بدلېدی شي خو ډېره ښه خبره ده او که نه شي بدلېدی نو عفانه کوي کنې ارمان کې هم څه ګناه نشته یا څه بې معنی خبره نه ده یا مکرو یا څه ارمان هم ټیک دی خو لیکن لږ بهتر نوم ډېر بهتر وي او مور وته لکه محمد ارمان نوم دی نو مور وته دغه وایي محمد باندې اواز کوي که نه محمد لکه ارمان ورته نه وایي نه صحیح دی بس ٹھیک ہے خبر ہو کہ نشتہ محمد ٹھیک تھے ہاں بس تاسو محمد باندې مشهور کې خبره نشته خو صرف دومره ایو خبره په کې علما لیکل دي چې دا محمد نوم د چاوی نو خامخه دغه به بیا ادب کې احترام بکې سبال اورته کنزل کیږي یا محمد په نوم باندې یا د سپګ سپوري ویل کیږي وغیرہ وغیرہ یا مور ته بازار مزار کې نو دا ادب د نوم د وجنه علما لیکي چې داسې بیا اوس محمد وسره لګول پکار دی په نوم کې خدا ادب د وجنه ول بل نوم کې خودل پکار دی و دا محمد ورته بیا نه دی ویل پکار ٹھیک تھا عثمان صاحب تاسو مونږ سره اوسئ اور مونږ سره احتشام الحق صاحب د سوالات او جوابات او سلسله روانه و خو لیکن وخت شو د یو وړې دمې طرف ته ځو واپس بیا راځو چرته مزه مونږ سره اوسئ دوستانو یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو احتشام صاحب دویمه پوښتنه دا کړې وه چې وابډې ملازم ته چې کوم یونټ یې ملاویږي نو دا شرعي توګه باندې څنګه دي بالکل دا یو احسان دی د ملازمینو سره چاته پنځوس ورکی چاته سل ورکی چاته یو نیم سو چاته دوه سوه د خپل گریډ مطابق ورته یونٹ ورکی شران دوی ته ورکول بالکل جائز دی خبر پکې نشته لکه څنګه نور فیسیلیټیز سہولیات یو محکمه بل محکمه بل محکمه خپل ملازمینو ته متعلقه او کسانو ته کم کم فیسیلیټیز ورکی چرته کورونه پکره ورکی ورته وسو ورته ورکی نو دی کې دارنګ چې کم نور عام ملازمین دی هغوی ته د صحت لپاره تنخواه په صورت کې د کور کرایه په صورت کې څه الاونسونه وغیرہ ورکی نو دا دی کې څه حرج نشته او بالکل جائز دی نارمل دا څه خټه ایشو نه ده یو خبر کې سره دومره عرض کول غواړم چې کچری داسې وي چې ملازمین وي چاته مثلا یو نیم سو یونټ ورته فری وي او بیا د بجلی استعمالی ایس استعمالی وغیرہ وغیرہ دو سو یونٹ ته ورسېدا باقی یو نیم سو یونٹ نه با چې کم پنځوس دی یا ایک سو سو دی یا ایک سو بیس وغیرہ سومره یونٹ مزید استعمال کړي د دې یونٹو پیسې ورکول بیا ملازم ته لازم دی بیا په دې باندې چشم پوشی کول سترګې پټول دا بالکل حرام دی ناروا دی دې داسې مثال دی لکه یو کس ته هغه بجلی ته میټر ته کونډې اچي یا ورته کم طریقو باندې بجلی غلا کیږي د هغه او د دغه وابډې ملازم ګناه چې دا یو ده دا نه ورکوي خپل طریقې مریکو باندې دام ناروا دی البته یو څیز پکې دا چې بعضې کسان داسې وي چې ملازمین وي و هغوی ته مثلا درې سو یونٹ ملاویږي دی چې ډېر زیات استعمال کی سو یونٹ یا دوه سو یونٹ استعمال کی د یو سو مزید چې کم سو یونٹ یې د بل چا باندې خرڅول شي که نه شي خرڅولې د دې فقهالی کی دوه خبرې یو دا لیکي چې کچرې دا یونٹ یې د ته کمې فری ملاویږي دا کچرې یو قسمه د ته د یونٹ مباح کیږي یعنی مطلب چې د پاره یو الاونس دی چې ته استعمالولی شي نو بیا یې خرڅول جایز نه دي او کچری د په مل کې ورکولې کیږي د په اختیار کې ورکولې کیږي په قبضه کې ورکولې کیږي نو دا د یو مال دی دا مال بیا خرڅول شي وغیرہ وغیرہ نو کچری د ته په قبضه کې تقریبا چې نارمل کوم مونږ وګورونو د حکومت د چې کوم یونټ ورته ورکوي نو دا د په مل کې نه وي تقریبا چې څومره زه پوهیږم بلکې دوی ته مباح وي چې دومره یونټ بے حیثیت ته وابډې ملازم ته استعمالولې شي دا ضروری نه ده چې دا دله ورکړي نو کچرې داسې ان کیس حکومت پالیسی څه داسې وي چې باقاعده په اختیار کې ورکوي نو بیا د مال د خرڅول شي او کچرې د لپاره مباح شي صرف استعمالول د لپاره جایز شي نو بیا په دې صورت کې دا بیا د یونټی چې دا بیا خرڅول هم نشي والله تعالی اعلم ورسوله اعلم
احتشام سے درم نمبر پختنه دا وک چې پوسټ مارټم چې د قبر نمړې راوسې شي څه حالات واقعات بنیاد باندې پوسټ مارټم داږي کی اول خو احتشام سے دا بو وایو چې پوسټ مارټم د مړی د قبر نه راوستل دا روستو خبره د خپل پوسټ مارټم جایز دی وکنه په دې کې فقهای کرام وضاحت کړي عام تو گباندی بلا ضرورت بلا داسی او سخت واقعی او سخت حالات په بنیاد باندې چې داسی نوی حالات نو پوسټ مارټم د چې مړې لا خښوي نوی او که خښوي دی دواړه ناجایز دی پوسټ مارټم دی ناجایز هان ست داسی او کیسره لا فقها لیکي داسی او چرته واقعیا رالا چې د پوسټ مارټم نه یو غالب ګومان باندې یو رائے را پیدا کیږي حکم او پاغي باندې نه لګول کیږي بلکې د یو د یو حادثه رااله یو واقعیا رااله نو هغه کې د پوسټ مارټم څخه غالب ګومان ته انسان رسول غواړي نو پاغي صورت کې البته که پوسټ مارټم د مخکې د خخیدو نه اوکړې شي نو بیا علما د جواز په صورت باندې مجبورې په صورت باندې جواز فتوا ورته ورکوي نور باقی کچره بیا انسان قبر کې خښي کفن دفنوشی او نو بیا اغینه بعد کا هر څومره حالات سنگین بی او سخ وی مړی بیا راوصل بالکل جایز ندی ایون تر دې پورې فقها لیکي چې کچره یو مړی دی او بغیر د غسل نه خښ شو بغیر حالات دا سرالل صدا لار کې وفات شو بنو یا سنو بسل تبس خلق وی شي دا خخه کو او جنازه پنه دا شوی نو فقها لیکي چې دغه حالان کې شرعي حکم دی غسل ورکول مړی ته فرض دی فرض کفایه دی نو خامہ خاوه ورته کې خلکو باندې کفایه نور د پاره فرض عین دی نو لہذا اغي صورت کې چې کله بغیر د لامبلو نه انسان خخ کړي شي نو فقها لیکي چې راو باسه بنا لامبلو د پاره بلکې په داغي په قبر باندې جنازه بیا وکړي نو جهر کلا دې صورت حال کې ندی راوستل جایز نو بیا دا نور چې کوم مسله مسائل مونږه پیخي ګرا پیخي پوسټ مارټم نه څه لپاره کول کېږي هغه لپاره خو بالکل جایز ندی چې مړې د قبر نه راوستل شي البته چې خخ نه دی هغه وخت کې د پوسټ مارټم شریع حکم دا چې هغه نه دی کول پکار ډېر سخت ضرورت به د وجه نه کبیا او شي نو بیا پروا نشته دی نور څه چې پوسټ مارټم کې څه کېږي دا پوسټ مارټم کې خو مړې تباہ او برباد شي لکه څنګه مړې د ژوندون باندې د انسان حرمت ته د غي عزت ته د غي بدن له نقصان د غي سرجری د غي ډوکی ماتول یا غي غوخه وغیرہ سم هم سرجری کیږي پوسټ مارټم کیږي لکه څنګه ژوندۍ محترم انسان مسلمان محترم دی دانګه پسته وفات نه هم محترم دی ایون تر دې پر علماء لیکي چې کله یو انسان قبرستان کې ګرځ په قبرونو باندې بخپې نګ دی یو انسان قبرستان کې ناست دم وغیرہ کوي تکیا به مړی قبر ته نه وهي ځکه چې مړی تکلیف رسیږي ولی تصور اسلام دا ور کوي چې کله یو کس مړ شي نو هغه ډېر یخ اوبو باندې لمبل پکار دی نه ډېر ګرم اوبو باندې لمبل پکار دی بلکې درمیانه لمبل پکار دی آرام سره لاس وهل پکار دی دا ولی وای ځکه چې مړی ته اذیت او تکلیف رسیږي نو هر کله په یخ او په ګرم اوبو کې اسلام موږ ته دا حکم را کوي نو بلا وجه پوسټ مارټم کې خود مړی سره چې کم حال کیږي هغه بیا خلکو ته پته ده نو بهرحال عام توګه باندې پوسټ مارټم شری نقطه نظر باندې درست نه دی البته چې چرته داسې سخت کیس راشي داسې سخت حادثه مسله راشي او په هغې کې څه یو لار وزي د یو حقیقت ته د غالب ګمان مطابق نو بیا هغې وخت کې که وشي نو څه علما د هغې جواز فتوا ورکوي کنې بعضې علما په دې صورت کې هم د جواز فتوا نه ورکوي بهرحال یو اهم سوال لږ وضاحت قابل نو ځکه ما لږ وضاحت وکړو او د حامد مور هم وایي چې آیات سجده چې کوم آیاتونه دي کله زنانو باندې بیماری راشي نو هغه وخت کې نه دی کول پکار چونکه قرآن کریم راغستل قرآن مجید ټچ کول قرآن مجید تلاوت کول په یاد باندې قرآن کریم کتاب کې نو د حیضې د بیمار ښځې د پاره دا بالکل ناروا دي نو چې هغه ناروا دي نو سجده هم نشي کولی په داسې حالت کې ها البته څوک کم یعنی سجدې آیاتونه ووایي داسې هم ویلی شي چودا واړه آیاتونه ووایي بیا چودا سجدې وکړي داسې هم کولی شي چې یو آیات ووایي بیا سجده وکړي بل آیات ووایي بل سجده وکړي آیات ویل نه بعد سجده کوي داسې هم درست دی او پاتې شو کله پورې به کوي چې څو پورې مقصد نه پوره شوی مشکل نه حل شوی هغې وخته پورې به دا کوي او د بیمارۍ په حالت کې بالکل نشي کولی او بهرحال د کور دپاره چې کوم آیت الکرسی وظیفه ده تاسو یاده کړه نو دا بالکل تاسو جاری په جاری باندې ساتئ او دارنګې دغه آیات سجده چې کوم آیاتونه دي دا هم تاسو جاري وساتئ شازیه د کویټه نه وایي چې د استخارانو خورکې مونږ خو عرض دا کړی او مخکې نه
هم ابتدا پروگرام چونو مونږه استخاره وکوله خو لیکن بخصوص دا طریقه ده چې تاسو په خپل باندې استخاره وکړئ دوه رکعته نفل ما خوستن مونږ پسې او هغې پسې دوه رکعته صلات حاجت هم ورسره بهتر دي او هغې نه بعد به دعا ووایي چې الله پاک دا رشته کوو او په دې خیر او په شر مونږ نه یو خبر مونږ ته پکې خیر واچي او که شر وي پکې د دنیا او د آخرت دپاره نو یا الله پاک مونږ ته خیر مخامخ کړي او په هغې باندې مونږ راضي کړي اووه شپې دا دوه رکعته نفل وکړي انشاءالله لیز الله پاک به د خیر رشتې طرف ته مخه کولاو شي. باقي نصیر شانګلینا او مصطفی مور او عثمان کراچی نه د هغوی سره هم خبرې اترې کوو خو سبانی پروګرام کې انشاءالله لیز سبا پروګرام کې به یو ځل بیا حاضر یو هغې وخته پورې اجازه غواړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.